د خیبر پختونخوا گورنر شاه فرمان ولی دی چې د جمعیت علما اسلام فی مشر مولانا فضل الرحمن که د خپل خلینا د قائد اعظم محمد علی جناح ذکر نه دی کړی او که چا اورېدلې وي نو ثبوت ترې راوړي. دا خبره گورنر په خپل یو ویډیو پیغام کې کړې ده. راځئ چې وګورو. تحقیق اور سٹڈی کے مطابق میں نے کہیں یہ نہیں دیکھا کہ جناب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب نے کبھی قائد اعظم کا نام لیا ہو یا اس کی تعریف کی ہو. اگر کسی کے پاس کوئی ایسا ثبوت موجود ہے, کوئی ویڈیو کلپ اسمبلی کی تقریر, جلسے کی تقریر, کسی سیمینار میں, اور مجھے بھی بتا دے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. بلخوا د گورنر شاه فرمان لخوا جاری شوی ویډیو بیان پس جمعیت علما اسلام یو ویډیو جاری کړی دا ویلی دی چې د جے یو آئی مشر سو سو والی د قائد اعظم محمد علی جناح نوم اغسته. داسې ویډیو کې مولانا فضل الرحمان د قائد اعظم محمد علی جناح پاړه وای. راځئ چې ګورو. جب پاکستان ابھی نہیں بنا تھا اور سن 1940 کی قرارداد پاس ہو رہی تھی تو وہاں پر بھی قائد اعظم نے یہ کہا تھا کہ فلسطینیوں کی سرزمین پر یہودی بستیاں, یہ ناجائز عمل ہے اور ہم اس ناجائز عمل کے مقابلے میں فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے. آج کہاں گیا آپ کا قائد اعظم کا پاکستان؟ باتیں کرتے ہو قائد اعظم کے پاکستان کی اور وہ فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑا ہے. اگر 1947 کی قرارداد قیام پاکستان کے لیے حجت ہے تو 1947 ہی کی قرارداد وہ فلسطینیوں کی سرزمین فلسطینیوں کی ہے,